چا پسې بيدما په ور پسې شې زما غما خدای نه خوشاله يم سما مبارکی را کوي علم او د تو متونو سره یار قبول کړم تو خو چې لاړې نو بس لاړې په تیر وخت رالې او راته جاړې لاس می چاپیر نه کې د غاړې مانه چې وسې لونه غواړې نو تا په چټیانو کې زولې نه بوتلم تو خو چې لاړې نو بس لاړې په تیر وخت رالې راته جاړې لاس می چاپیر نه کې د غاړې مانه چې وسې لونه غواړې نو تا په چټیانو کې زولې نه بوتلم زبا پتا پسې خپوم وی خبټول ټول شپوم اسی پرنګ باندې دې مړوم زلی ونی اوم ز ساده اوم ما د موبایل نمبر تعالی درکو زما د سپینې غاړې خارا مینې قمقل کړی او خيارا دا لنجې پریګ د خدای د پارا سوک په دې مړ کې خوګا یارا پردی بړستنی اوچته ګوري مخونه ما چرته مبیا یې د ځان سره خفګان راوړم ما چرته مبیا یې د ځان سره خفګان راوړم او زه چې واپس راځم نو یو نه یو ارمان نه وړم ته بختورې ته په هیڅ چا پورې زړه نه تړې ته بختورې ته په هیڅ چا پورې زړه نه تړې او زه لیونی یم مړه زه پسې ایمان راوړم زما په ټوله پښتونخوا کې مینه ستا سره ده ستا نه چې کور ته ځم زرې زرې به ځان راوړم زما د خوږ زړګي قصه ورته د سره وکا زما د تېر اخترګي له خوم د دلبره وکا زما د ټولو مجبورو خال ورته هم وایا زما د جون ورته یو یو خبره وکا هم دی په بلو لمبو یې خیر هم تا یادوي جانان ته وایا د خدای نه لګا یاره وکا کای چې اوس پښتو خغه خدای نه می غوښتو خغه دومره ګناهګار نه وو څنګه چې وی هغه هغه یره بار صحیح وی دلته نه راتلو هغه یره بار صحیح وی دلته نه راتلو هغه زبته یې رښوې يم نه نه جوړې دوه هغه ډېره مننه